د نړۍ او د سیمې مهم او تازه خبرونه، خوشحال سادات د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم په ځانګړو پولیسو تور لګولی چې د دوی په رایو کې لاسوهنه کړې ده. دغه ټاکنیز ټیم وایي چې د ډیجیټل سنټر دروازه ځانګړو پولیسو ماته کړې او د دوی ثبات او همپالنې په رایو کې لاسوهنه کړې ده. هغه همدا رضوایي چې د ټاکنو په دارالانشا مشر او د کورنۍ چارو امنیتي معین خوشحال سادات دې له دندې لرې شي. کرکټ د انګلیسان د سلو توپونو نوی لیګ د شلم شلم میلادي کال د جولای میاشتې په 14 نیټه پیلېږي او د اګست په 15 نیټه پای ته رسیږي. د دې لیګ لپاره تېره شپه د دوشنبې په ماښام د اکتوبر په 14 نیټه بولۍ ترسره شوه. خلیلزاد افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له نږدې دوه میاشتنۍ دمې وروسته یو ځل بیا بهرنیو هیوادونو ته خپل سفرونه پیل کړي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نن دوشنبه په یو لنډه اعلامیه کې ویلي، ښاغلي خلیلزاد ورسره ملګري پلاوی پرون یک شنبه د بروکسل، پاریس او مسکو پر سفر روان شوي دي. اعلامیه کې راغلي زلمی خلیلزاد به په بروکسل او پاریس کې د اروپایي ټولنې، ناټو او د ملګرو ملتونو له استازو سره ګوري. دوی به پر دې غږیږي چې څه ډول په افغانستان کې د سولې لپاره د پیل شوي هلو ځلو سره مرسته وشي. د ناټو سرمنشي یو سټولټنبرګ نن دوشنبې پر خپل ټویټر لیکلي چې بروکسل یې له ښاغلي خلیلزاد سره وکتل او خلیلزاد ورته د افغان سولې بهیر په اړه توضیحات ورکړل. عبدالله عبدالله د ډاکټر عبدالله ټاکنیزې ډلې تور پورې کړی چې په ټاکنو کمیسیون کې د بایومیټریک معلوماتو د راټولولو مرکز مورلاک شوی کل په تېره شپه د امنیتي ځواکونو لخوا مات شوی. د کورنیو چارو وزارت دا تورونه رد کړي او کمیسیون ویلي دي په دې اړه به پلټنې کوي. د عبدالله ټاکنیزې ډلې د دفتر مشر علي احمد عثماني نن دوشنبه کابل کې په یو خبري غونډه کې تور پورې کړ چې دا کار د ارګ او د کورنیو چارو وزارت د امنیتي مرستیال په مر شوی. ښاغلي عثماني دي دغه قضیې د جدي څېړنو غوښتنې کېدی. د کورنیو چارو وزارت بیا د ثبات او همپالنې ډلې دا تورونه بې اساسه بللي دي. د دغه وزارت ویان نصرت رحیمي ویلي، امنیتي ځواکونو د ټاکنو په کمیسیون کې د حساسو توکو ځای ته نږدې حضور نه لري. سوریه په تیرو اتو کلونو کې سوریه د کړکېچ او بحران بېلابېلو پړاوونو څخه تېر شوی. په دې لړ کې د حکومت او یاغي ډلو ترمنځ جګړه شوې، د داعش ډله راڅرګنده شوې او کردانو د هیواد په شمال ختیځ کې د مرکزي حکومت څخه جلا سیمه ییز حکومت اعلان کړی. د روان بحران په لړ کې دوه اونۍ وړاندې یو بل پړاو هغه مهال پیل شو چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ اعلان وکړ چې خپل پوځونه د ترکیې او سوریې ترمنځ پولې ته نږدې سیمو څخه وباسي. امریکا د دفاع وزیر کابل ته د خپل سفر پر مهال ویلي، پر طالبانو به تر هغو خپل یرغلیز بریدونه ته دوام ورکوي چې دغه ډله د سولو خبرو ته چمتو شي. مارک اسپر نن د افغانستان د دفاع او کورنیو چارو وزیرانو سره په یو ګډه خبري ناسته کې دغه راز د افغان ځواکونو عملیاتي وړتیا ستایلې او ویلي دي چې دغه ځواکونه د افغانستان امنیت باوري کولی شي. مننه.